یو ځوان و هغه بیمار و نو نبي علیه الصلاة والسلام د هغه تماشې له ورغی چې کله یې تماشې له ورغی چې بیمار فورسي وکړي نو نبي علیه الصلاة والسلام چې دا حالت ته وکتل نو حالت د ځنکدن حالت د ځنکدن نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل نبي علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل کیف تجدک څه محسوسوي په زړه کې په دې ټایم کې د حالات څه دي ځوان دا خو راته ووایه که نه حالت د ځنکدن دی نو ته څه محسوسوي هغه ورته وفرمایلو یا رسول الله ارجو الله یا رسول الله د الله نه امید ساتمه د الله پاکه پیغمبره د الله نه څه ساتمه امید ساتم و انی اخاف ذنوبي خو د خپلو ګناهونو نه م یریږم د الله پیغمبره په حالت د ځنکدن کې دا حالت دی چې الله له روان یم نو ډېر د الله نه امید ساتم چې الله ډېر مهربانه دی زه ډېر کمزور یم الله به ما وبخي خو د الله پاکه پیغمبر چې خپلو ګناهونو ته ګورم نو ډېر یریږم نو ډېر زیات یریږم نو نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل وی لا یجتمعان فی قلب فی مثل هذا الموطن الا اعطاه الله نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل وی د دې حالت کې د چا په زړه کې چې دا دوه خبرې جمع شوې الله به هغه دواړه ورکړي چې د چا په زړه کې دا راغله چې الله ډېر مهربانه ذات دی الله به ما وبخي الله به سره خپل رحم کوي او د دې نه یېرېده چې ماله به الله عذاب راکړي الله تبارک وتعالی به د عذاب نه محفوظ وساتي نو عبادت د څو خبرو نوم دی د دوو خبرو یره او تمه یره او تمه دنیا کې ژوند داسې کوه چې زړه کې به یره لري مونځ دې وکړو که نه مونځ دې وکړو نو یریږه یره چې الله که مونځ غوښتی دی هغه خو ما ونه کړو یره چې نبي علیه الصلاة والسلام کوم مونځ کړی هغه ما ونه کړو یره ما چې کوم زکات ورکړو دا خو هغه شان زکات نه دی یره ما چې کوم روژه ونیوه دا خو هغه شان روژه نه ده یره دا زه چې کوم ذکر کوم الله خو ډېر لوی ذات دی دا خو د هغې موافق نه دی یره ساته یره خو تمه ساته بیا په زړه کې تمه راوله وایي زه کمزور یم او الله ډېر لوی ذات دی الله ډېر مهربانه ذات دی خیر دی ما کمزور عبادت کو خو الله به یې راله قبول کړي الله به یې راله څه کړي قبول کړي یره به هم کوي تمه به هم کوي چې کله دا دوه خبرې وي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل الله تبارک وتعالی دغه انسان د الله د خپلې یرې نه محفوظ ساتي او چې کومه تمه و د الله رحم هغه وله الله تبارک وتعالی ورکوي غرض مې دا کو دنیا کې ژوند دی مختصر ژوند دی اذان شوی دی اقامت شوی دی صرف را باندې څه پاتې ده جمع را باندې پاتې ده صرف جمع را باندې پاتې ده لږ غونته کې ټایم دی اواز به وشي لکه صفونو ته زر زر راځئ صفونه سیده کوي ټایم د جنازې پوره دی ټایم پوره دی دا به نه و چې د پلانکي صاحب ټایم پوره دی ټایم د جنازې پوره دی نوم درنه لاړو نو لږ غونته کې ژوند دی چې دا د الله په یاره کې تیر کو دا د الله په یاره کې تیر کو دنیا ختمېدونکې ده دنیا ختمېدونکې ده دا چرته مه کوئ ګوره دنیا پورې به تر څو پورې زړه لګو داسې خلک مو ولیدو داسې خلک مو ولیدو چې ډېر مالدار او ډېر دغه لاړو ختم شو کم دی اوس څه پاتې شو زامنو ته مال پاتې شو د زامنو حالت بیا تاسو وینئ که نه د پلار د هغې مال سره څه کوي نو زامو کو پلار په حلالو ګټلی خو بیا مې یو خبر ده که په حرامو یې ګټلی و زامن یې پې اوس دا چلونه کوي چې د دې پلار به په قبر کې څه حالت وي الله دې فنا راکړي